بازم خوش آمده دوست عزیز. از ځدران سه پرسیدم که ویدئویی که از ولایت پنجشیر دست به دست میشه و مردمش از آن اذیت میشه، حداقل کشته میشه، شهید میشه، نمیفهمم چرا. راست از دروغ است؟ چون یا در راست هستن؟ میخوام از یا بپرسم څنګه دا ویدئوګانو په اړه باندې تاسو وایئ؟ ګورئ، پنجشیر ته څو ورځې وړاندې زه خپله هم تللی وم چکر ته، هلته مې هغه وکتو، هغوی ځای ته زه بدون رساله او ټوپک تللی وم، هغلته امن و. بیا مې هلته د ملګرو سره خبره کوله چې دا د پنجشیر د ولس اقتصادي وضعیت څنګه دی. یقیني هلته چې ما خبرې واورېدې، دوی اقتصاد ډېر ضعیف و، یعنی ژوند یې داسې هغه نه و چې سړی دې ووایي لکه د دوی په سر کې کوم کسان چې وو چې دلته د اشغال ملګري وو چې د هغوی کورونا په کومه سطحه باندې جوړ شوي. مثلا د امرالله سړی کور چې ته وګورې دا تیمني کې دی، هغه به ووایي چې ځان لپاره یو جنت جوړ کړی دی. همدغه شان د ضیا کور چې ته وګورې، کوم چې لوی درستیز و چې په څلوره منظر کې ځان ته یو سنا جوړه کړې ده، او بیا چې د ده ولسوالۍ والا اوسېدونکي په پنجشیر کې د ده کلیوال وګورې، هلته ژوند یې ډېر غریب ژوند یې دی. هېڅ هغه د شپې ډوډۍ نه لري. زه ورته ځورېږم، د زیاد کور تر مخته کومه کوڅه چې ده د ګلۍ دغه کچا ده، هغه ولس کوڅه وه، هغه یې نه جوړوله، خو کور یې په یو بېله سطحه باندې جوړ کړی دی. یعنې د خلکو فقط خپلو شخصي جیبونو ته کار کړی دی. نو دغه خلک اوس هم غواړي چې دغه ولس بېرته کوم کې دوی چې شل کاله مخکې ترې کار اخیستلی و، د خپل هیوادوالو په خلاف باندې راولاړ کړي وو جنګوړي، اوس هم دوی په دې سوچ کې دي چې بیا به موږ هغه ګټه ترلاسه کړو یا به دا خلک. دوی نه پوهېږي چې دا خلکو اوس دغه بدرنګې څیرې یا د اشغال ملګري څیرې پیژندلي دي، د دوی تر څنګ به قطعاً ونه درېږي. پنجشیر کې هېڅ داسې نوه مشکل نشته چې هلته د عامو خلکو ته پکې مشکل جوړ شي. خدای نخواسته چې هلته د یو قتل عام شروع وي یا د بېګناه یو کس راولاړېږي. تاسو به پرون لیدلی د رسنیو راپورونه چې پنجشیر ته تللي وو، هلته د عام ولس سره خبرې کړي، هغوی خوښ و. هغوی هغه څوک چې په چیش په نامه باندې کومه ډله ده، د هغوی سره هسې یو شور یې جوړ کړی و، ځینې کسان ورسره درېدلي وو، په هغوی پسې ډېر بد رد ویل، ویلي چې دا لوچک دي، لوفر دي. رښتیا هم دلته ځینې نشایي مواد دي چې دا شیان دې ته هڅوي چې جګړه پرې وکړي. خو الحمدلله کوم غټ مشکل نشته. که اوس هم څوک غواړي تشویش لري، ما سره دې رابطه وکړي، زه به د رسنیو سره یو ځای پنجشیر چې کومه درم دوی غواړي، د کوم کور د کوم کلي سره هم چې دوی خبرې کوي، برای راست ورسره خبرې وکړي، دوی نظر دې واوري چې دوی سره څه سلوک کېږي، یا رښتیا هم زله ورسره کېږي نه کېږي، ولس ته دې وړاندې کړي. انشاءالله موږ په سترګو موږ چې څه لیدلي دي، داسې څه نه دی روان، کوم مشکل نشته. پنجشیر زموږ تن دی، زموږ وجود دی، زموږ د افغانستان یو ټوټه ده. په دفاع کې لکه څنګه موږ چې په خوست، پکتیکا، کندهار باندې سرونه شیندو، همدغه شانتې د پنجشیر په دفاع کې به زه د خپل وجود نه لپه کوم. قربان شم. ځدران صاحب، نو علام ورته لره، فقط موږ دې وخت کې یو بله برخه لرو چې ځینې انځورونه دي د سیاستوالو. خدای نخواسته موږ نه غواړو چې کوم چا ته څه ووایو یا څنګه یې، موږ فقط غواړو چې د ځدران صاحب نظر یا اونو مخاطره کې ځدران صاحب از سیاسیون داره، چون یا در رس هستن، ما فقط میخوایم خاطره شانو ببینیم، بشنویم که چی هست چی نیست. خب اولین کسی که آمد جناب کرزی صاحب. حمید کرزی په وخت کې زموږ په سیمه کې یو وخت کې کور بمبار شو، د کورنۍ تقریبا ولس اتلس غړي په شهادت باندې ورسېدل. همدغه کرزی ته زموږ د هغې کور مشر چې یو فقط یو دی پاتې و، یو زوی پاتې و کوچنی زوی، دلته کابل ته راغی، د چا په سفارش باندې ورسره مخامخ شو. بیا هغې مشر څخه ما پوښتنه کوله، ای د ګل کاکا نومېږي، چې هلته کرزی څه درته وویل؟ ویلي چې کله ما دا کیسه ورته تېره کړه، خبره مې ورته وکړه چې کرزی وژړل. نو له هغې پس چې کله راوتله، ما ته یې د ولسو شهیدانو لس زره افغانۍ راکړې، جیب کې یې راکېښودلې. نو هلته زموږ په سیمه کې بیا دغه ډېر لوی پیغور و چې د خپل شهیدان یعنې په پیسو باندې خرڅ کړل، داسې یو قسم ذهن سازي جوړه شوې وه. نو ده ویل چې زه ډېر سخت وشرمېدلم، چې ما ویل چې اوس ما ته زما کور په څه حال کې دی، زه په کوم حال کې یم، زما د بچۍ ګوره، ما ته فقط د لس زره افغانۍ راکړې. چې نو بېرته زه پوه شوم چې یاره، ستا د
حق په وختلو کې څوک تاسو سره مرسته نه کوي، نو پرېږده د وطن، پرېږده افغانستان، پرېږده. نو لاړ هغه پنجاب ته ځان رسول، او اوس هم همدا اوس هم نن هم برحاله دی هلته پنجاب کې، د پنجابیانو د ځمکې زمینداری کوي. نو زما فکر که په همدې کرځي پسې د همدې کورنۍ ازار هم سی وي، دی به د خپل ژوند څخه خوند ونخلي. نو بیا هم زه ورته اوس احترام لرم، انفا شوي ده دلته د آزاد ګرځي، بیا هم ترې مننه کوم چې دلته پاتې دی، په افغانستان کې ژوند کوي. او که څه د ارمان دم وي چې زه به د هېواد بېلابېلو ساحو ته سمه، نو اوس هم ترې امید لرم چې راوځي، چکر ولګي، اوس د هېواد په خپلو سترګو باندې وګوري. زه به یې بوزم پکتیکا ته، به یې بوزم خوست ته، به یې بوزم همدغه شانې نورو ولایتونو ته، به بوزم کومه سیمه ته چې دوی نه شول تللی، هلته د کورنیو سره وګوري، کلیوالو سره د نږدې نه وویني، ډوډۍ د ورسره وخوري. نو بیا به دی خپله په دا تیر ژوند باندې یو سوچ وکړي چې زه په کومه خوا روان وم. مونږ هم یو چکر بوځو سره، او ټول به لاړ شو، تاسو به راسره شئ، کیملې به کړو، ملګري به ټول سره بوځو. دا پیژنې؟ دا پیژنم، فرهد دریا یو سندرغاړی دی، په فیسبوکونو کې مې لیدلی دی. او کوم سندره دې اورېدلې ورته؟ یاره نه ده، مې داسې مې نه ده اورېدلی، خو دا غږ مې اوس هم داسې په غوږونو باندې ګرځي، خو کومه سندره مې داسې شوقانې ده نه ده. سندره یې مشهوره شوې وه، وطندار ګلې میدید مبارک. خا بیا غا اخترو کی وځ ډیر خا بس ما نه دا اوریدلې دې. خا جناب افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی. نو اشرف غنی که مونږ پوه شو، رښتیا هم د افغانانو سره ډیر بد وکړل، بیخي داسې بدې وکړل چې د افغانانو باندې په ځینو کسانو باندې به دا خبره بده ولګېږي. خو زه وایم چې که لس کاله تېرېږي یا پنځلس کاله وروسته، دوی ته به د دې بدو معلومات وشي چې اشرف غنی دوی سره کوم بد کړی وو. یو خو به زه دا یاد کړم چې مونږ نه غوښتل چې کابل ته دغه شانتې مسله خانه راننوځو، خو همدغه اشرف غنی په کابل کې چې چرته هم زندانونه وو چې په مجرمینو باندې ډک وو، یا په هغه غلو باندې چې په دې ولس باندې په هیڅ شي باندې ترحم نه کولو، دا ولس یې تختولو، اختطاب کولو، وژلو، حتی له دوی څخه لسونه ګوتې پرې کولې په ډېرو ظالمانه توګه باندې، هغه د بیرته په دې ولس پسې راخوشي کړل. هغه مجرمین چې دا ولس یې بیخي نه معاف کولو، هغه یې بیرته ټول پسې راخوشي کړل. دا همدغه چوکۍ، همدغه حوزې، همدغه ریاستونه، ادارات، ټول د چورګرو او د غله خلکو پر مخ باندې خلاص پرېښودل، چې هر څوک کولی شي خپله سلاح اخیستلی شي. نو کوشش یې دا و چې دلته یو خپلمنځي جنجال رامنځته کړي، خو الحمدلله افغانان پوهېدلي وو، هغه مشکل یې جوړ نه کړل، د هغه تمنا یې پوره نه کړه، او دا یې وتښتېدل او خارج شو. ډاکټر صاحب عبدالله سټایلي سپینګیری دی، او په ځان باندې مصارف کوي، ښه ده، اوس کورنۍ ته هم غریب تللی دی. نور دی خدای تعالی هدایت ورته وکړي، او هدایت خدای پاک انشاءالله ورته کړی هم دی، ځکه همدلته پاتې دی کابل کې، اوس به ورور سره پوه کېږي، سره جوړېږو به انشاءالله. و یو بل وروښیې نو دا راووته اکو مې وو چې درله پټ کړی دا پېژنې؟ هو ولې نه پېژنم، دا خو زمونږ افغانه ده، نغمه ده، د سندرو په بخش کې کار کوي. یو ځل فکر کوم د حکمتیار صاحب ډېره زیاتې پوښتنې کړې وې، نو هغه فکر کوم جواب ورکړی و چې کله زما حکومت راشي تاسو به ترانې وایې، که څه ورته ویلي وو، داسې یو څه کوم څه ورته ویلي وو. کوم څه که اوس چېرته وایې په کابل کې دا مو پرېښوده چې یو زمزمه یې کړی وای؟ نه، دې حکومت مشکل نه دی جوړ کړی مونږ سره، او د خپل ته ګرځي را دي، اوس ته هم ګرځي کابل کې، مونږ خو دلته له دې څخه ډېر زیات مجرمین ګرځي. فعالیتونه خو نشي کولی ونه دي؟ فعالیتونه نه، خو زه معلومات نه لرم، مونږ کابل امنیه قومندانۍ خو په دوی باندې کومه پابندي نه لري. هغه خو د بل ورګان دی، هغوی د خپل کار سره. یوه سندره وه چې ډېره مشهوره شوې وه، چې طالبه ورانه به شي ستالی ولېبیله، نو طالبانو په وخت کې به په خیال بله دوره کې دا ما اورېدلې ده، ما کلیوالو ودونو کې هم دا سندره اورېدلې. رښتیا واده دې یاد کړ، واده کې دې موسیقي وه؟ زما په واده کې خو سوال خو ډېر داسې څه ورته وایي، داسې خوشحاله خلک دي، داسې دا ځوانان چې دي، داسې بنډاري خلک دي چې دي، هغه پکې شوخي و مستي و
هغه په عام اصطلاح چې مو یو موزیریت پکې نه وي هغه هغه کې دیوالانو هغه کې هسې نه وي خو دا ځواب یې بدله دمې نه واخلو صحیح ده ورځئ قدرمنو دوستانو ته